سلامونه نیکی هیله تاسو ټول درنو لیدونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم د نړۍ په هر ګوټ کې چې اسه خدای دې وکړي روغ او جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. خوښ یم چې زه راځه شی یوسفزی او د بیا ستاسو درانه چوپړ کې حاضر یم. د جرمني پولیس په دنیا کې په دویم نمبر باندې دي د مجرم د زر نیولو په برخه کې او د ښه خدماتو د وړاندې کولو په برخه کې. خو په جرمني کې واقعا جالکاری نشته ده، جرمونه نشته ده. په دې برخه کې که زه تاسو جواب درکړم چې په هامبورګ کې ډېر زیات کیسونه کېږي د جرم او د جالکارۍ، نو ځکه هامبورګ چې دی یو غټ ښار دی، په دې کې ډېر زیات مهاجر راغلي دي، نو په بعضې ځایانو کې پولیس به په دې شیانو کې پاتې راځي د مجرم د نیولو په برخه کې. زه تاسو دوه داسې پیښې ښیم چې ما سره خپله پکې دوکه شوې ده او هغه هم آنلاین. نو په لومړی سر کې په eBay کلاین انسایګه کې دا د جرمني کوم چې د لوکل مارکیټ دی، په دې کې ته خپل شخصي سامان خرڅې. ما پکې ایرپورټس واچول، ما په هالند کې اغوستي، نو دلته مې دانه په 50 روپۍ باندې واچولو او یو هلک ما ته ولیکل، نوم یې محمد و. نو ویل چې زه غواړم تا نه یو جوړه ایرپورټس والم، خو هغه ما ته ویل چې نرخ یې راکم که 50 نه. نو ما ورته ویل چې نه یې راکمومه. نو بس بیا د هغې نه وروسته زما دا توافق ته ورسېدلو، یو ځای مو ټاکلو، نو دې ما ته 50 یورو راکړلې، ایرپورټس یې واغوستل. نو دا چې داسې لږ زره مخکې راغلو، هسې مې چې دې نوټ ته ولیدل زه پرې شکي شولم، ځکه دا نوټ چې و داسې ډېر زما زړه ته ښکته نه شولو، یا چې ومې لیدلو زما پرې باندې هماغه شروع کې شک راغی چې دا نوټ شاید جعلي ونه اوسېږي، ځکه رنګونه یې لږ زره تیز و. نو دا چې داسې ښه داسې یو 500 متره لار راړلو، لږ لږ ښکاره کېدلو ځکه بیروبار ډېر زیات و. نو چې د دې دا نوټ مې داسې ونیولو چې ومې لیدلو هغه نوټ یې جعلي و. نو بیا ورپسې ما منډه کړله، خو هغه هم چې شاته یې ولیدل چې زه ورپسې منډه وهم، هغه هم داسې وتښتېدلو، بیروبار نفر رانه ورک شولو. نو بس ایرپورټس یې رانه واغوستل، 50 راته جعلي راکړلو. زه پولیسو ته هم نشم تللی، ځکه نه راسره د هلک عکس و، نه راسره د هلک څه معلومات و. او خو خرابه خبره دا وه چې نوم یې پکې خپل محمد لیکلی و. نو شاید دی په دې eBay په کلاین انسایګې کې ډېر نورو خلکو نه هم شیان اخیستي، المانیانو نه یې هم اخیستي. نو هغې د فکر کوي چې والا دا محمد او احمد او دا نومونه چې دي دا دوکهبازان دي یا جالماران دي. بل مې په فیسبوک په مارکیټ کې ما چې نوی لایسنس اخیستی، نو یو موټر مې ولیدلو، خوښ مې شولو. نو موټر کې لیکلي چې نوی موټر دی، ورسه صحیح دی، په 2415 یورو د نن 2 کاله مخکې. نو چې زه ورته راړلم چې ګورم د دې موټر انجن نه یو رقم دود وځي، کله چې انجن خراب شي، انجن د منځه راشي، دا موټر شاته یو رقم دود کوي. نو دا چې ما ځان سره یو مسلکي سړی وړی و، همدلته د موټر د جوړولو په برخه کې اوس بیلډون کړی و. نو دا ما ځان سره ویوړلو، دا چې کله موټر ته کېناستلو، موټر یې صحیح معاینه کړلو، نو چې کله چې د انجن برخه راورسېدله، چې ولیدلو، ما ته ویل چې دا موټر وانلی، د انجن یې والی دی او دا موټر به په تا تاوان شي او بل به تا ته چوف نه درکوي، ځکه چې موټر خراب دی. نو بس هغه سړي ته مې ویل چې دغه مسله ده، تا خو په معلوماتو کې هر څه لیکلي و چې هر څه صحیح دي، نو دا خو په دې کې دغه مشکل دی. نو بس هغې ویل چې دغه شی دی، که خوښ مې هغه ما ورته کار نه رخصت واغوستلو په هغې ورځ. هغه نفر مې چې ځان سره وړی و هغې ورته کار نه رخصت واغوستلو. نو ټوله ورځ هم راړله، زموږ خرابه شله، کار کې م غیر حاضر، او اخره کې موټر هم خراب و، هم نه غوستلو. هغې نه وروسته بیا بل د فیسبوک په مارکیټ کې یو بل موټر موږ ولیدلو، د هغې قیمت شاوخوا فکر کوم 3000 یورو که 2800 یورو. نو چې لیکلي چې هر څه صحیح دی او موټر ډېر ښه حالت کې دی، او هغه د ښه ښه ځایانو نه یې ورته عکسونه هم اخیستي وو او ډېر زیات ښه معلومات یې ورسره لیکلي وو. نو بیا تقریبا یو وخته بعد بیا دا خبره ده، بیا مې هغه نفر ته زنګ ووهللو، ما ورته ویل یو دفعه بیا راسره په زحمت شه. ما لایسنس نوی اخیستی، نو غوښتل مې چې زر موټر والم. ډېر وارخطا وم د موټر د اخیستلو دپاره چې باید زه لایسنس مې اخیستی د موټر هم والم. نو خو خیر بیا ما هم ځان رخصت کړلو، هغه هلک هم ځان رخصت کړلو، خیر دې ویسي. راوړلو د موټر لیدلو ته، د موټر لیدلو ته چې راوړلو، د موټر هغه د ایربیکس چې کله چې ټکر وشي، ایربیکس چې واچ شي موټر کې، هغه نښه تا ته راځي چې دا ایربیکس یې کار نه کوي. نو هغه سړي ته موږ ویل چې دی خو ایربیکس کار نه کوي، دا څنګه ته په موږ باندې خرڅوې؟ هغې ویل چې نه دا ما لګولی دی او دا ماشوم دپاره او دا هغه کوې، دا به زه درته ګل کړم. خو هغه مستري ورته ویل چې دا ګل که خیر، دا څنګه پاکې، دا به زه یو مستري خانې ته ویسم او هغه زما انډیوال دی او هغه یې ګل کوي. دی ورته ویل چې هغه ستا انډیوال دی؟ ویل او. بس دی بغل ته کړلم، ما ته ویل چې دی موټر چې دی ټکر کړی دی او ایربیکس که خدای نخواسته تا دویم دفعه ټکر وکړلو، د دې موټر ایربیکس نه وازیږي،
کېدای شي ستا د ژوند دپاره خطر جوړ کړي، تا سره چې کوم څوک ناست دی په موټر کې هغې دپاره خطر جوړ کړي، او که خدای ناخواسته تا ټکر هم نه کړلو نو ته چې کله 2 کاله بعد یا 1 کال بعد د دې چرس نه ټوف پاتې چې ټوف ته ځې هغې ته چې دا کنټرول کړي تا ته دا موټر بیرته د موټر ټوف نه درکوي، نو 2800 یا 2900 یا 3000 روپۍ دې هسې راډلې هیف شولې. نو هر کله چې خبره مې په دې کوله تاسو ته چې هر کله چې آنلاین کومه معامله کوئ بالخصوص په دې لوکل مارکیټونو کې د فیسبوک په مارکیټ کې د ایبی کلاین انسایګ په مارکیټ کې کوشش وکړئ چې ځان ښه دقیق کړئ، یا که موټر والا ځان سره یو تخنیکي سړی ویسئ چې هغه په دې برخه کې وارد وي او هغه د دې برخې کې درس ویلی چې هغه وګوري چې آیا رښتیا دا موټر چې دا شی لیکلی دی په دې ډسکرپشن کې یا د دې په دې معلوماتو کې موټر همدغه شی دی که نه. او فکر وکړه زه د خپل کمپیوټر یا موبایل یا کامره خرڅوم په ایبی کلاین انسایګ کې یا په فیسبوک په مارکیټ کې، نو کله چې پیسې والی کوشش وکړئ چې پیسې ښه معاینه کړئ، ځکه په اروپا کې د شلګون نه خواته په 500 کې هم جالي راوتی دی او په سلګون کې هم جالي راوتی دی او په 200 کې هم جالي راوتی دی. نو اوس په دې غټو پیسو کې په ټولو کې تقریبا جالي پیسې راغلي دي مارکیټ ته. ډېر زیات کوشش وکړئ، دا فرق نه لري چې ته په جرمني کې اوسېږې، ته په فرانسې کې اوسېږې، ته په ایټالي کې اوسېږې، هر ځای کې تا سره کوی شي د دا دوکه وکړي. دوی د دومره فني غله دي دا 500 چې ما ته راکول کله چې ما نه ایرپورټ څخه اخیستل دا 500 داسې تاو کړی و، یعنې چې ما سره هم د اخري 500 دی چې هغه هم تا ته درکوم، زړه دې مې پرې خوږېږي چې والا دا وګوره دا یو 500 دا هم ترې ما واخیستلو، او اخر کې چې به ګورې چې 500 به هواس کې 500 به جالي ووځي. نو غوښتل مې چې په دې باره کې تاسو ته معلومات درکړم. که معلومات هم خوښ شي اوسېږي یوټیوب چینل مې سره سبسکرایب کړئ او هغه د زنګ تکمه مو ووهئ چې کله نوې ویډیو اچوم تاسو ته راشي. نو تر بل دې خپرونې چې بیا ستاسې درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو ټول په لویو بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې یاست ښاد او بریالي اوسېږئ. د خدای په امان.